السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د ژوندون ټلویزیون قدرمنو دوستانو امید لرم چې روغ جوړ او صحتمن به ساو د ژوند چار به مو په خیر تیریږي دوستانو کلی یا کوڅه په کوڅه کندهار خبرونه ده چې زه جمشي جواب تاسو ټول ته شرغلات وایم هله ده چې روغ جوړ به د خبرونو په دې لړۍ کې راغلی یو د کندهار یو مشهور او روحاني شخصیت و زیارت ته یا دربار ته چې دلته په زوړ ښار کې موقعیت لري دوستانو د زموږ خپرونه ځانګړې و سید پیر مرچ هغه مزار یا دربار یا د هغه زیارت ته ده چې د لې راغلي یو د هغه زیارت ته به ورسو د دې سیمې انځورونه به تاسو ته در ښکاره کړو همداشان د هغه زیارت د ملنګ څخه یا که مثلا د پیر مرچ هغه زوی هلته وجود درلودی څه ناڅه معلومات به ځینې ترلاسه کړو خو دوستانو تاسې زموږ سره د دې سیمې څو انځورونه سره ویني موږ به ورسو زیارت ته چې د نارنج ماڼۍ د شمال خواته وجود لري دوستانو زه راورسیدم دلته د سید پیر مرچ هغه مزار ته چې تاسو زما شاته وینئ دغه سپینه ګنبده چې پر ولاړه ده دا د پیر مرچ هغه زیارت دی او دې طرف ته دا نو بس د زوړ ښار سیمه ده چې نارنج ماڼۍ هم دلته وجود لري تاسې مخکې انځورونه ولیدل دوستانو مرچ هغه په کندهار کې زیات موریدان او شاکرین لري چې پر خپلو موټرونو باندې عکسونه لګولي دي یو روحاني شخصیت و موریدان اوس هم دلته روزمره د مرچ هغه و زیارت ته خلک راځي د زیارت کولو لپاره او زه به ورځمه زیارت د ملنګ څخه یا مثلا ځینې خلک وایي چې دلته د مرچ هغه زامون هم په همدې زیارت کې وجود لري نو که چیرې زامون وه یا مثلا ملنګ و د همدې د زیارت د ملنګ څخه به د ده معلومات اخلم دوستانو زه د سید پیر مرچ هغه مقبرې ته د لید نن راغلم پیر مرچ هغه په کندهار کې د قومونو د یووالي هستی و هغه په کندهار کې یو روحاني شخصیت دی دوستانو دلته یو رور ولاړ دی چې زه به د سید پیر مرچ هغه چې اصلي نوم یې سید نور احمد شاه هغه دی خو په سید پیر مرچ هغه باندې زیات مشهوره دی او خلک یې پیژني السلام علیکم وروره ستړي مسې سلام ستړي مسې شیاس بخیر خیر خیرات مننه جوړ اوسې ته څنګه د ژوند چارې څنګه دی ژوند په خیر دی شکر دی د خدای سر دی فضل د خدای دی خیر خیرات نوم به دی راتوه نوم دی سری نوم اج محمد اج محمد وروره دلته دا راتوه چې دلته څنګه راغلې دی زیارت ته کنه دلی یو دند ملنګي درغه تا ته در سپارل سوی ده دلته خو موږ مریدان نو زیارت ته راځو چې د ژوندۍ عمر ته راتللو چې اوس د یو پات کړی دی هم بس راځو انو د جمعې جمعې په شپه به دلته خدمت کوو د جمعې په شپه به خلک ډېر دیګونه باندې لنګر باندې خلک راځي بس نو موږ به د جمعې په شپه خدمت کوو دا نورې ورځې دغسې راسو زیارت کوو دلې راځي څومره وخت بیا دلې تېرې او څه ډول خدمت کوي د جمعې په شپه خو نو دیګونه باندې لوښي مینځي تکتانیانې دي جاروګان دي او د دربار خدمت جارو او صفایي او خلک ګر کوي خو ډېر مخلوق ځي راځي کله چې فراغ مبارک ژوندۍ او تاسو خپل په ژوندینه ورسره مخامخ شوی اصلي دلې او زه خپل سرتن سویم یو ولس کال د مخه څنګه واري هندستان ته استول سویم
ناغه ما بعد بیا د دې پیر په لمن کې خدای خپل ورونو راوستلم زه په دای وسترګ وسم لونجم د سرطان نه جوړې مې بیا د اول اسکاله د دلیل خدای پر ما شاید دی بس د دې پیر نو کاریم نو چې واس مې اوسې چې هر څنګه خدمت کوم دا د پیر کرامات جدل دلی دی زه سړی چې درته ولاړم زه خپل سرطان نه جوړې خدای او دا شخصیت په برکت خلاص شوی. یعنی تاسو یادونه وکړله چې موږ ډېرو ډاکټرانو ته تللي وو زه هېڅ نه جوړېدم بیا چې کله فراغم د پاکستان کراچي آغا خان دا کوټه دا نېشنل هسپتالونه مطلب نور دربارونه نور زیارتونه تللی یم خو بس جوړ و راپه زه په هېڅ نه منم دا د خدای د نه زه ولې بس په برکت خدای ماته ژوند نه کړی دي نو زه په دا خاطر باندې راځم خو نو دلته دروژېیم لنګریم چې نور څه نه یې څه د ده کرامات په خاطر لازم را یم دلته راځم. نور کراماتونه یادولی سي چې پیر فراغم واره کوم کراماتونه درلودل؟ کرامات د اولیا خو وخت دی د دې صدقه سم نه هر اولیا ده نو داسې چې زه تا ته بیانوم چې موږ پر ډېرو ځایو باندې دی راننګولی دي بس خدایه مدد را رسولی دي هغه د ده دغه موږ ته را رسېدلی دي پیزو برکت نو اول کرامات یې دغه دي چې درته بیان مې چې زه خدای د دونه لوی بیماری څخه خلاص کړی یم چې نه هند کوای سوی نه پاکستان کوای سوی خدای د ده سر په صدقه زه خدای له هغه رنځه خلاص کړی یم. ډیره مننه ژوندۍ اوسې شاد لره الله دې عمر ډیر کړه خدای دې مکرم. قدرمن دوستانو ویل کېږي دلې خپل په همدې زیارت کې د مرچ اغا مبارک زوی دلې ستا دلې ناستي خلک ورته راځي او دی دم ور باندې کوي دلې خورده ورته ور کوي نو زه به د مرچ اغا مبارک د زوی سره هم څو خبرې وکم تاسو ملتیا وکړي. دوستانو دلې د مرچ اغا سید پیر مرچ اغا په مقبره کې قرار لرمه چې د فراغ مبارک د زوی سره به څو خبرې وکم. حسن شاه اغا نومیږي چې بیا دلې په کندهار کې خلک او موریدان ورته په حاجي ګران اغا ورته وایي. السلام علیکم حاجي ګران اغا سړی مسی سلام سید په خیر چې مننه تاسو څنګه ژوند په خیر و شکر دی خیر دی په نصیب سره الله دې سره وساتو اج ګران اغا دا بره توس د فراغ یا غا جان بار کاروند کستا خپل معلومات مهرباني را سره شریک کړئ زموږ ولیدونکو سره. و څنګه مثلا د ژوند څه ډول کراماتونه مثلا د موریدان او اړوند هر څه کرامات او څغرو ته بوخت یې ملته به ډیر انسانان کوي هر چیرې چې بو هر وخت هر چیرې چې به د خدای مخلوق سورتي هیڅوک به م نه و چې دی به یو ځای ته بلاړي الله ته به د خدای مخلوق ورټو صاحب د جوړې روغ یو د مسلمانانو په دغه ستړیا اوس مانې د خلکو سره وړلې دا څلوېښت پنځه څلوېښت کاله کېږي د خلکو خدمت یې کړی دی هر خدمت په دغه په الله ته دغه و چې د خلکو سره ښه ژوند بس خلکو سره کوو د مسلم ستاسې د کورنۍ اړوند معلومات راکړئ چې مثلا ستاسې نیکونو هغه بیا څومره وخت کېږي چې دلته کندهار ته راغلي وه؟ موږ به انشاءالله دغه صف درې سوه شپېته کاله دغه صف په دغه ښار نو کې سره جامع سره موږ په درې کورونو بیا مالجات ته رالو بیا د مالجات سو نو بیا دغه ځای موږ دغه سو چې دلته به خپل دغه زموږ کور و چې بیا موږ دلته زیارت ته لې په پکې جوړ کړي موږ بار شولو ګر کورونه نو دغه ځای به الله په دده سو وملنګیانو د خلکو ته مو پریښاوه پر دغه ځای د زیارت د جوړولو هغه وصیت د خپلو کنه تاسې بیا و یا تک دغه ځای خوش کړو چې دا اوس پروت دی پر دغه ځای باندې د چیز باندې پر دغه ځای پریوت ول دغه ځای زما د پاره بس ډیر ښه دی چې زه دلې بس و په ځبن کې دا ځای د خوش کړی دی و دغه ځای باندې پروت و دغه بل زیارت هم هغه بغلته و هغه نو بلاد دیم د تورته پر ولدته مرزوت خزه غوسپل هم ستاسو نکونو واکاغان څون میږي و سید ماتغو ساغه سید منه کاغان و منځ کاغان و مراد دا کر کر انا لته بچونی کی پراته جز مرد نو اصلي نور اجر و و اجرم بچونی کی و دلته د ورځې مریدان خلک راځي په څومره اندازه سره ډیر خلک راځي بس و نه خدای مخلوق راځي د مدبه ته راځي د ډیر خلک راځي خدای خواستم کبل مرد باور ته وکړ خدای قبول کړه د دې لپاره
راځي ډیر خلک او د جمعې جمعې په شپه د خدای مخلوق راځي دی یو ختمم کیږي ذکرم کیږي د خدای مخلوق هم راټولوي خیر خیرات هم مشکو بله پنځه مسلمانان سره څه سره راټول سو بله هره جمعې شپه دلته ذکر کیږي و هره د جمعې شپه ذکر کیږي و د خدای مخلوق راځي موږ او تاسو څو طریقې په طریقات کې کارتو څو طریقې لور فکر کوم څلور طریقې د نقشبندیا د قادریا د و دا ګرځم چې ستاسو دلته د کمی طریقې ذکر کیږي دلته و قادریا د کیږي خو ګرد راځي دلته د ګرد هغه ویلې وخت نو زموږ دروازه د چا پر مخ باندې خلاصه ده وار ګرد سره د ګرد عمر جوړ وروغه و د ګرد طریقو سره او ګرد مرتراتلل در خپل دغه څه دغه نو معلوم چې دغه طریقه باندې د ذکر ګرد بالا هر څنګه چې بورا تل درته د عزت کاوه مې خو عزت تل یاد د سره بکشن ستو ناس تاسو د خپل پلار پیراغه غا جان برک لار تعقیب کړی ده نور ورونه محمد لی در سره دي و غم راځي تل زم تل ما غم راځي نو هغه ګرد مو و ګرد راځي نو زه تل ناس چې مدام لنګانو د ځبن ګرد پاس تل ما دا غړي و دا ناس چې پیراغه برک وفات شوی ته د لی ملنګ و دغه چې دی په څو دي ز پر دغه ځا باندې ناست یم کولای سي چې ستا دغه نور ورونو نومان راتوي او څو ورونه ستا څخه خپل موږ راته ورنی و کوم کوم نومان کې راتوي و اول ورور مسلم شاغا دي و دوم ورور سید حسین شاغا دي بل سید حسن تور هغه باندې مشهور دي تور و بل بیا ابراهیم شاه ګلاب شاه تاجدار هغه دغه موږ ورونه دي شیر شاه هغه ته ورونه یو موږ هغه څنګه دی هغه هم پر خلکو باندې دام کوي خورده او شی ورکی و هغه به ول ما د مسیل پارک نسته بل سره چې راشي نه ته مراد موږ په ځای کې سره چې راځي چې موږ و پار و د مو دوا و کې بس ما موږ له خواسه دغه جان برک د ژوند اړوان کراتو اسال ته کلچ پکور کې وڅ ډول ژوند دي تاسو سره ګډ ژوند کوي کنه یواز به یو تاک ځان ورکړی ولته بناست او یا ګټس پنجره سره کوي ناس او وای وخت نه وخت به دا شان یو دی مو بل بار وخت مر په یو ځای بو یا دی یا بده مر په دا وای چې دی بده دی مګر بده ما خپل په خوب دا شان یو وخت نه وخت پروتکشن سپوس نه غا یا بده دی بده په نو بل بار وخت نه وخت به دی په خونه کې واغه په مر د باندې ورته ناس هغه به در مر دا شی اوس نه بده دی یو ځغ به مر په زور نه لره هغه به در ځغ وکي چې څه کوي له کوي یو ځغ به وکي څنګه یا شی وو شکر نو په وه درې وخت په خونه کې بیا براوتی دا نو د دندوالانو سره ګرځي دی بل وو دندوالان ته د خلک ډیر پرګران و پر د باندې ته بار وخت لغه ول چی ما به د انسانانو یو ګړی طاقت نه کیږي زه د خلکو سره می ساتیر د مسلمانان سره بس ګرځم به ښه خوند راکوي نو به ورسره تللی و په میاشت میاشت په غرو کې د شاغه په غرو کې نورو غرو سخي هغه ته تی چندانې کورت عمر له داسې لږ چې راودی په ګرځي هغه شوق زو کې څو د ده و د بل نو نور شو کسان شو کې د کاو دغه شی وخت نه وخت و بل په دغه سن سن درلود و سن درلود خلکو سره ګرځي دی و بل په تر شه ته نه دا درلود تاسو د انډیوالانو یادونه وکړل چې تاسو ول ملګری درلودل هغه وستا ژوند دي یا څوک نو هغه زی په خلکو اکثر مرسته د اوسې څو مرده مخه لا یو پیدا مرکه کول مې دي نه لای ما دا دغه څو مرده هغه څنګه څو کسان سپینځي بلستان نو هغه دغه څنګه دغه مشه د وخت خلک چې د سره غن کړتو پاس په خدای چې و بخښ جمله مسلمانان سره اغا جان برک نور ولایتونو یا نور مملکتونو ته سفرونه کړی دي و نور ولایتو ته د افغانستان کې نور ولایتو ته تی بس داسې وخت نه وخت ګرځې دي و بل د خپل چیرچ په شه زیارت یو شه پیرو پکیر به ورته دي ګر پر دغه زیارت مریدان څنګه دي نور ولایت کې همستا و و مریدان نو ګرد افغانستان په نور ملکو کې نور ملکو کې د اوس مژه هغه وخت نه منه مر په دغه نو خبر خو د نور ځای یې چې مرسته تلیفونونه کې مرسته چې هغه مریدان مرسته خدمت واسي هر خدمت چې مر باندې په تور شو په هر ځای کې دا چې راځي دا چې نو ولله د خلک راشي بالا چې مرسته هغه دا چې مرته یې د ته سره چې گزاره کوله بالا به ورته راتلل رقم رقم خلک پر ځای ځای به په مخ کې د مومن دوام به ورته راتلل د لیبه د سره وخت نه وخت به چې دا غته شی به ورته خست چې چا هغه بالا ورته د غسل بالا به شی ورته کشه و دا هغه سره نو ډیر خلک په دم سره جوړو د خلکو مر سره جوړو ډیر خوشاله درلو د خلک
دوستانو تاسو ویني موږ دلته د اجاغه مبارک په مقبره کې یو او دلې تاسو ویني زب د جګران هغه چې د پیر سید مرچ هغه مشر زوی دی او دلې په زیارت کې وي یو د پښتنه به ځنی وکم چې دغه د مقبره چارې څو وخت تر سره سوي دی او د چاله لوري تر سره سوي دی دا جسجک و نور تجارانو دا تجارانو جسجک دو خلق جوړ کی دا ځای وته و بل دا او زیارت کومبات پر جوړ د شمه ری جوړ سوی دی او هغه د باندې ساحه چافریال هغه نه دی جوړ تاسو خوشتنه نه ځنی کړی چا یا دغه دی جوړ کی بیا تر وسم نو د 610 دغه نه کی واری واره لو د جوړ په کم بیا تر زم نو بیا نه رالی بیا مخ خپل بیا نه کینی کی جوړ نو سر د سمکاری و دا یو کوټه شی مې په پښکې چې ویلې بیا خپل جوړ کړه دا ول زیادر جوړوم خو نه رالی هغه بار خپل دغه کینو سچې مخ بیس د خیر دی ما جتو دی دغه کار منیت د خیر مدرسه او یو ماجت یو شی دلته د خیر جولس یو شی د خیر کار او خدمت وسی یعنی دا غ دیوالونو شان چ تاسو جوړ کړی دي دا تاسو په خپل شخصي لګړ سره جوړ کړی دي دا غ دیوالونو چې شاو خسره سرخې ته دي دا و دا خپل بس دا چې د خلکو کومک نو بل نه د مدوا و دا بل پتاغه نو دا جوال دا ساج غشتنو تقاضا دي سده د شتمنو او تجارانو او د موریدان څخه چې مخکې موریدان هغه نو خلک بل خپل ته کوم کوکی وکي کني مشتاتن هیڅ نه وی دي نه وای په ځان کې به موږ بس تاسو د خطا په نن کې چا خدمت وکي وا کني هیڅ چاته مدروسه دې چې نه وی شي وو د چاته شي غوښته د زیارت ترڅنګ د لې نور د دربار هغه وسم پاله دي ورتللې سوچ وی ګورو و و خر ځای خوستا و درته ملنګانو خلک ناش چې مله شوخه دوستانو تاسو را سره ملتیا وکي موږ ان شاء الله د لې د غ زیارت ترڅنګ د لې دربارم دی چې وای د جمعې پښفه زیات خلک موریدان د لې راځي ذکر کوي د لې ختمونه کوي خو تاسو را سره ملتیا وکي دوستانو حاجی محمد چې مخکې هم تاسو خبري واورېدلې د لې د اغا جان مبارک لزیات وخت څخه د لې وایزو سیژ مرترازم او مورید یم نو څنګه څه معلومات ول حاجی محمد څخه وغواړو کدارت و د زیارت ترڅنګ د لې دربار سره و و د لې دربار سره د جمعې په شپه نو جګونه په خېژه سمنال ته شپزي کېږي د لې موریدان دې راځي شپزي کې د خدمت اگر خپل موریدان کې نو الته جګونه باندې کېږي او نور ورځې به د غشل ته لګر دی معنا د ولسو پنځلس کې سوجیک په خېژه غرمه د لې اوڅو کې خوري ما شام او څلور پنځه کې سي جمعې په شپه به خې په زورو خلګ راځي اگر زیارت انسانانو دا کې نو دغه خلک راځي اج محمد څنګه ریچ ور سو هغه دربار ووینو دوستانو تاسو راځي مور هغه دربار تور زو د لی باغه دربار ووینو چې څه ډول ځای دی او دوستانو دغه ځای دی ډیر داس په کلیوالي سیستم جوړ دی داس ډیر اسرینه دی جوړ فکر کوم دا اوسنی جنگو کې لا نور زیان هم ورته رسیدلې دي دا د جنگو د لاس داس په دا جنگو کې د لیوانو نو مشتل د دروازې او شان خراب کړل بس او نور دلته و د لی مشتل او دا زموږ لنګر دی د جمعې په شپه بار دلته پر شونه واري خلک ناس چې بس خدمت والا هم ناس چې نورم خلک راځي دا جګونه درې سره باندې کیږي د لاس کالا را جمعې شپه هر جمعې شپه د لاس کالا ول ذکر کیږي بعد ذکر څه بیا ډوډۍ مونډۍ ورکول کیږي بیا نو خپل خلک چې هر څوک خپل بندار او مجلس کې څوک نکلونه کې څوک خپل عبادت کې خواله ډیر خلک د لې راځي د لاس کال بس دا کیسه چې دای د لیمو د غسی مجلسونو بندارونه کېدل به خیر دا یو په دواو او چې اجاغ مبارک د شخصیت او د ډاکټر غر کې رحمت وګرځي چې دای به ځای پټ لاړی اته د شاغه غروته به لاړی د سره به مخصوص یو 15 کس ور سره و
بس دا د خدای رحمت دل چې بار ځای لاړې ورې به په زورو انسانان په خبر سو پسې ورتللم بره به چې د یوه ورځ په نیت کې وه د خلکو په خاطر به یې پنځه چیرې کړلې مخلوق به دونه ډېر پسې ورتلله چې هغه خو د ده قربان شم حاج محمد ورور داسې به کرار کرار روان هم سو او د ده د اړوند څو خبرې به هم راسره وکړې یوه خبره چې هغه نه پوهېږم اوازه ده ستا له خولې به یې واورو ځکه تا ډېر وخت ورسره تېر کړي ته به حتمن معلومات پوه لري پیرمرچ هغه مبارک وای مار سوې وای آیا دا حقیقت لري خو دا سدی اته د خلکو د خلې د مشرانو د خلې او د جیو چې موږ اوریدل چې د اولیاء او کرامات ښکارا کړی د تاریخ په بچی کې د خال خلکو لیدل دغه کیسه ته د کی کرته وکړه چې مثلا څنګه کیسه ده دغه د مار چې وای فکر کوم بندې سوې و د چاله لوري دا چې و د دوه واره د خلکانو مې ولې و د میدان ته نو د خدای په امر سره په لندس و ځنی پاته بو دا جګم بارک به برته نور انډیوالانو را ورسوي دلته یعنی دا شاغه په بنا یوار به ولینی په خلکانو انقلاب کې هغه به د میدان ته بوتي الته چې بواره لا جګم بارک به نور سره دلته به خدای پر لاند کړ نور مریدانو ملنګان خو پیر هغه هر څوک درلود لومې په کفارو په مسلمانانو کې د شاکره و نو د مرات لیاده نو بره برته به را وست درځه به را ورسوي هته درې موارې چې نو بره به وای به ولي وو الته طریق نور محمد نو ورې وای به کوټه کې شنه ولي وو بیا چې خسلې ورسته ولي چې تسورسي پرته سیت ډوډۍ وروي او ګوري چې ورغلې ونه وای د مشرانو له خولې سره ما خپل نه دل دل چې دی د مشران چې کتلې پرمله چاغانو په دا کوټه کې یو مار پروت نو هغه ویل داسې وارخطا سوی و د بام راوتلی و راغلی و د خلکو چې ویلي و چې داسې کیسه ده نو هغه وایي اطمیناني سړی یم د طریقې نور محمد نو بره بیا طریقې پوښتنه ځینې کړې و طریقې خپله و راغلی و چې کتلی و هجه هغه مبارک ناست و مار نه و بره طریقې نور محمد راایستلی و نو بیا په هغه وخت کې تیارې ته په لاس ورکړی و چې دی بیرته کلدار ته ورسو که نه یې طریقې نور محمد ډېر عالمان ورکړله ملایان یې ورکړل شهیدان یې ورکړل بویت لیدله ښار څه بیا چا نه دي لیدلي دغه سید هجه مبارک یې بیرته وای راواستوي بالا خلاص پرېښوي و او بیا په دا نورو چیر انقلابو کې د نجف سرو ورو هجه هغه ورګډېدی د خلک به سره سوخت چانس وله د هغه د وطن خلک سور ور به بلو د هجه هغه به د لرګي سره ور ووتې یوه ډله بیې مارامه کړه خوش کوش کنځل بیې ورته وکړه بله بیې مارامه کړه د هجه د فیصلې نری دی د لار څه چې بیا وایي یا د هجه هغه مبارک په خبره کې هېڅ چا څه نه ویل چې هر چا ته هم په د لرګي سره ور وتې زر زر کاسه هم لانه کې بو د امیر لالي و د جه خلکو به سره اخته و په جنګ سور ور به بلو دا پیر به د لرګي سره ور ووتې لڅ پښه وره به لیده د یوه خواته به هم سپک سپورې وویل آرام یې کړه نور به هم چې د خدای په لحاظ ورونه یېس دا څه څه کوي بره به آرام کړه په سره وره جاغه ورګډېدې د قربان شم د دې افغانستان په ذاته بیا د کندهار دون شخصیت نو بېله جاغه مبارک جاغه مبارک خبرې ته هر چا کتل هر چا قدر ورکوي خدای د ته عزت قدر ورکړي د خلکو ګردو احترامات یې کوي حاج محمد داسې په کرار کرار روان تر څو دوستان او لیدونکي دغه انځور هم وویني دا به په جنگو کې وس غوښتنه کوچ راول ان شاء الله ورو به هم خېجو دا غلول لنګر دی دا په جنگو کې خو په جنگو نشو بارد دلته د سید ګران هغه چې د استام صاحب بارا غول نو خو دلته خلک ګرد راکلل مره دی ول دلته به وانو نو ګوره د په دروازه کې وانو نو مشت دلته مو مشت دا زین ول دا ملمانه ګرد ناس نو بارا لنګر شان ډیر شان یول هته در وسه پوریم بیرته ګرد مکمل نه جرا ولې دا ځای سکل خلک سره ټول سو خو جنگ دلته درې چې څلور او چې سور ور باندې د خدای بندنو انو دا غلول لنګر دی دا کوټی دی دا ګرد موږ د ناس چې ځو خو درځه دوستانو موږ حالته لوړ ورزو د لې دغه دربار دی تاسو ته بیا انزور درشکارا کو دوستانو دغه یو خونه د کوټه د راځاج محمد مهرباني مهرباني موږ ورس السلام علیکم ورو رستړی مسی جوړس په خیرس جوړ ورس په خیرس مهرباني نومره تو اس از دمان محمد طالب دیده لنگری ایم در ازای خدمت کاری مشاق در غلام ایم محمد طاهر طالب محمد طالب دلی و الزه دلی خدمت کاریم پا داغ لنگر که محمد طالب در کم زای اصلا که؟ زای در ولایت پروان است کار بانس در پروان ولایت چون رو وقت کهش چی دلی را غلی او داغ خدمت که در پیرم را چه غا در لنگر؟
دوه میاشتې زیات کم وخت بکیږي دوه میاشتې مخکې د څه کوله ها مخکې د خپل په وطن کې وم او هلته مې مسجد خدمت کاوه څنګه سات تیر دی د لیچ راغله د کنداریان سره خسته سوی خوب نه نه استا قربان شم ډیر ښه خلک دی الحمدلله ډیر نامیان خلک دی ډیر ته خوشاله ام دلته الحمدلله ملنګان راضی ډیر ښکلی پیران راضی او دا ګران آقا مبارک دوسره ډیر راضی ام ډیر می خوش راضی دی پیران ام الحمدلله خپل مورید هم وی مخکې د ګراج ګران آقا او مخکې نور پیران مرید من د پیر مرید میم او وزي خدمتکار د غلام میم ډیر مننه محمد تعالی مهرباني تاسو ښین استغفر اج محمد اورور دغه ورته وای چې دا هم لاغه وخت څخه د پیر اغا جان برک له وخت څخه د لی استاد کوټي او هرڅه و ولا لاغه وخت څخه چې خدا شي وو دا اوس چې زیارت پر کم ځای جوړ شوی دی دلته دا جا غم برک د ناس چې ځای نه و د ملمنو ځای نه دا چې و دا وځي کورو پرې شوی چې د شخ کی دربار ته ور لکه د الله سکاله کې دا کورو د بچانو نو دا پرې شوی ولالي دي یو کور بل زی الته پروت پر هغه باندې جګران هغه کار شروع کړی دی اوس لنګر پر جوړی نه وي نو هغه ځای د بل زی دغه د مابین در د ورونو ګډ ځای وو او هغه برکت ور پرې شوی چې د وصیت کړی و چې بعد دلته کشر دی دغه ځما ځای دی په شمول کې دا وصیت کړی د اجا هغه برک زمون اوس هم کورونه په دغه سیمه کې د لیدې کنه د دې سیمه څخه تللی د لیدې یو دوه زمونې د لیدې یو دوه په تور په خلک او سپین زارته خواته دی یو زه دا جګران غ خپل کور په سرپزه کې دی نو دای جی ورځي بس کور په سرپزه کې دی دا بل ځوان غ کور په سرپزه کې دی نور دوی الته دی دا یو دوه د لپرات دی یو زه په کابل کې دی دوستانو دلې د جاغ مبارک چې دلته د زیارت تر څنګه کوم دربار دی تاسو مخکې هم ولیدې څو انځورونه مې ولزل خو دلته یو اجي صاحب را سرستا څنګه تمي ولار دی چې زه به څو خبري ور سره وکم اجي صاحب شراغ لا ستړي مې صحیح راول زما ورور شه په خیر خیرات ورور په خیر ژوند په خیر مننه جوړ وسې اجي صاحب کدي خپل شېسن عمرته وي قربان شې زما نوم جوړ محمد دی د مساجان زېمه او د لال محمد مسېمه او د ایرات راځي د عمران د کوڅې اوسیدونکو یم نو دا جاغ مبارک په باره کې تاسو ما سره معلومات وغواړئ زما معلومات مهرباني اجي صاحب قربان شم زه په 15 کلن وم په دې اوس ما عمر درش په تکال دی نو اتصل ویش کال کیږي چې زه دا غاغ مبارک په دې واجر د مرید یم نو دا د ما در مخ زما مور یې مرید و بیا مې زما کا مرید یې سول 15 کال او چې په پاتې خدای جو ورته د زموږ کورنۍ ګرد غاغ مبارک مریدانی نو زه به د دې خاطره درته هم خاطرې خنو ډیرې چې اوس زه درته بیانوم یعنی چې کوم وخت ونهسته بس ته کتابونه پټ کیږي دا یو سوال ما په خپل ژوند کې لږ زیات وخت په دې زما موټر ټکر سو په دې خلند کې څه ته کوم وخت ونهسته نه تاسو تقریبا کوم خو بل اخر دا ستاسو ماشام وخت په دې باره مو غشیدا مو سره شک راز ما ډیر ور غشیدا مو شک ورو زه پرې شو وخت نو زما د مخ لیر د اوسو په دې مخ می دا چې سره دا کورس او تم ټکر نه لري قسم جواب می اتره او په سر د مخ می ګرکول خیر خدا ګرد په ډاکټرانو زیارتونو دوري دوري یو ورځ په پیراتو راځه کې په دې د صبر هوټل په نامه کوم دلی زور هوټل دی په دې هوټل کې اجازه هم بارک راتلی د ځای او لنګاری او ځای او نو دی بل ځای شې نو دی مبارک تل نه سو په زور تر عالم چرام سره یو ځای سره بار می چې خدای پر شاخ خوشاله کیږي په لاسو می ورمش کلو په دې بار می په دې خونو لاسونه چاته نه پرې شو لکه سر می مشاو انو بارې مخ چیرې شای معنی بارې مخ توجه ملغه په ځما یو لمن عیال ز پر دغه شي آلس ولم نو د الله پاک پر شا خوشاله کیده د ماشام ازنم جدا شایې پر کې پر سر لاس را ونی وی په داخله کې په راتو کړلو په چې ماشام پر وتل ما غشې چې څنګه دل بیا موږ ملاقات لري دا مې یو دغه ټول او دا یو کرام یو دا چې نو شوس درته وایم ما چې ود با کړی ده کندار په شهر په ځما خپل په واجر دا د کندار افشار هوټل کوم لیدلې د ازما زمونان په شي کې په دې ساب فکر کوم دی دا افشار هوټل کندار او یا کاپشا د ازما په جوای بچان میو کی ما چې وخت دا شت با په زو سرخته په دې افشې او شخ شخ خدای دې پریا کې نه راوړي انو چې شخ شخ دې میو په دې بالا چې وسا سو په دې باره دا سر راپور ته کوي په دې قربان د سر سرګي اسمان ته داسې وي وي را ما چل زه ما لا پیر ول ارشې چې د خدای غواړي زما جت پوری چې خدای تا ته درکې په دې دوه تر دی غیر زر دانې یو ورځ ته باور په خدای په ما ګناکارې مکو چې پر ورځګار علامه په چې زوایم غس پر ورځګار نه یو ورځ ما سره کړی
دا شنو چې اوس ډېر دغه تباینوم نو بيخي ډېر دي ما د خبرونه په شروع کې زما عمر درش په تکال دي په دا 50 کال خو په جوه تسلوي کال خو چې زو د کیسې درته کوم په جکنده ار کې داخل کو سیواب لري بيخي ډېر په جوه دغه لري اجا غم بار خو په جې پنې پلا پیرو اولیا دا شي اولیا په جوه دي چې چې دا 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 شار په ګرد تر تللو په چې بس د خپل خبر او تل پروردګار علم په د رب نازول او پروردګار علم په دغه سره خواز دغه خبر او په دغه سره خواز په ما د خبرونه په شروع کې هم لیدونکو ته دوري وکړل چې اجا غم بارک یو روحاني شخصیت او یو هغه د ټولنې د خلکو د ټولنې سره پراغه شرایط روان ژوند کوي د هر ډول شخص سره هغه کم او د کوښنی سره به کوښنی او هاته کله چې به یو چا زیات احترام ورته درلودي نو د بترغه څو چنده احترام ورته کوي خلکو ته هغه د قومونو یوالي تل غوښتي هغه په ټولنه کې د فساد ورکه د غوښتل د خلکو سره ولاړ شخصیت اجي صاحب ته ودارت و چې مثلا د هغه ژوند څه ډول و هغه ریویا د خلکو سره څه ډول و تا خپل لیدل دي په خپل لیدل دي د سترګو ژوندې حالت ته د دوه په ټول ژوند چې ګرد د خلکو سره په پداش ژوند کاوه چې د سولې په دغه کې خپل ژوند ګرځو کوي یو مشورې ډېر د په چې د خلکو ته په خاص د سولې په دغه کې د خپل ژوند ګرځو کوي خپل ودراغه ته چې د په چې تعالی جګ ورکړي رحمت وکړي چې په هندستان کې په واجه ده پروژګار علامه پاتیو کې خلاصې شو او فاده هغه سبب چې شو مریض وو فکر کوم خو د ډیر عمر سړی وو په دې بيخ د ډیر عمر په دې وخت واده د خدای پاک پوره کړ او بیا په دې واجر خوش وو په دې واجر ډیر ټینګ خوش وو په دې واجر د هندستان ته بلاړی په دې بیا په هندستان کې وری د خلکو ورته غورته ویل د غزا هندستان خلکو ورته ویل ولدې د لمر سره پرې دې مور ودا جده سر وزر ګمبته پر جوړ کو پر جاګه مبارک باندې بیا د خلکو ورته ویل ولتس په سید چې پر جوړ سر وزر ګمبته دا خو دغه شخصیت دی مګر دغه د کندهار خلک یاد نو ته دغه مسکینان دغه ورغه چې من ټیکس به سینل چې پتاه راکې راشي مثال بلو کې دا به نو به څکې نو یاو به مسته بس دغه چې مړه کندهار ته نو هغه وځ د کندهار په شار کې پجه بارے پجه وای دغه ځای په کندهار په تیرې کې راوي دغه پجه وای دغه کا کې ډیر مننه چې صاحب خوشاله تاسو مننه مړم سس ډیر خوشاله سول سس مې جان مننه کو دوستانو نن کوڅه په کوڅه کندهار خبرونه چې د کندهار مشهور پیر سید نور احمد شاغا چې مشهور په سید پیر مرچ شاغا دی راغلی و دلې په زیارت کې مو داغه د مریدانو داغه د زوی سر مو خبرې وکړلې معلومات مو در تاسو پورې در ورسوله واقعیت هم پیر مرچ شاغا ډیر شا او صاحب درلودل دوستانو تر بلې داسې خبرونې پورې چې موږ بیا حاضرېږو پر همدې ځای اجازه راکوي پر علامه سپارم